یا ختم نبوت باندې سر شیندم فدایی یما کټر دیوبندی یما کټر دیوبندی یما اهل سنت والجماعت مسلک لرم حنفی یما کټر دیوبندی یما کټر دیوبندی یما ختم نبوت باندې سر شیندم فدایی یما کټر دیوبندی ها کټر دیوبندی یما اهل سنت والجماعت مسلک لرم حنفی یما کټر دیوبندی یما کټر دیوبندی یما یزد امارت اسلامی خپل کاروان لرم کفر تیاریږي ببر سری طالبان لرما کفر تیاریږي ببر سری طالبان لرما قوم په دین مولا مریم جهادی یما کټر دیوبندی یما کټر دیوبندی یما نن قوم په دین مولا مریم جهادی یما کټر یما کټر دیوبندی یما ختم نبوت باندې سر شیندم فدایی یما کټر دیوبندی یما کټر دیوبندی یما اهل سنت والجماعت مسلک لرم حنفی یما کټر دیوبندی یما کټر دیوبندی یما یمن په سیاست کې مدنی پلارات لیو وخت هر یو فرعون سره پنار جنگی دلیو وخت هر یو فرعون سره پنار جنگی دلیو معاشر میں قائد فضل الرحمن جمعیتی یما کٹر دیوبندی یما کٹر دیوبندی یما معاشر میں قائد فضل الرحمن جمعیتی یما کٹر دیوبندی یما کٹر دیوبندی یما اہل سنت والجماعت مسلک لرم حنفی یما کٹر دیوبندی یما کٹر دیوبندی یما ختم نبوت باندې سر شیندم فدایی یما کٹر دیوبندی یما کٹر دیوبندی یما